अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, जय मोहम्मद कामरान तاسو ګورئ کې کمپیوټر ګرانو کتونکو په نوې ویډیو کې تا یو ډیر زبردست فیچر ہے ما چې یو ډیر حیرانتیا ولري او یو ډیر د کار سیس دی یو ډیر زبردست سیس دی او هغه فیچر چې موږ کوم یو دی د هغه فیچر د لپاره به موږ لا صفګاری دا هغه فیچر د لپاره به ټول نه به چې موږ لپاره چې موږ د کیبورډ بٹن چې موږ پنځ پیری دباو ټیک شو د دباو ما 1 2 3 4 5 دا ور فرند چې یو بیپ आवाज وشو او هغه سره چې موږ سره دا یو وینډو کولو شو دغه تاسو ګور فرند ډیر چې موږ لومبي لیکل دي دلته کې do you want to turn on sticky keys ټیک شو بیا د کلیک sticky keys lets you use the shift control او alt دا فرند چې کومه بټن دي shift دی control دی او alt دی د ویل شي فرند sticky keys ټیک شو او دا sticky keys چې موږ فرند دا اکثر چې موږ یوز کو د بل ورډ سره چې کله موږ لا چې موږ کافي اخلو نو موږ کنټرول سی باندې کلیک کو چې کله موږ ډیر ورډ داسي چې هغه موږ د شیفټ سره یوز کو ډیر داسي چې موږ د الټ سره چې یوز کو او دا سټیکی کیس چې موږ فرند دا هغه چا لپاره دی چې کوم کسان د هند انجری د وجې کوم دی کمپیوټر نشي یوز کولی په دوه لاسو باندې لکه یو لاس خرابي مطلب سمسلای نو بیا کیبورډ چې کوم دی سیستم کنټرول کول چې د یو لاس باندې نو یو لاس باندې چې خپل سیستم تاسو کنټرول کولی شئ د سټیکی کیس په وجه باندې د دې په ذریعہ باندې او تاسو چې سمپلی طریقې سره چې د کنټرول او د الټ او د شیفټ چې استعمال کولی شئ نو دا موږ څنګه کوو دا موږ چې څنګه ان کوو نو د دې لپاره فرند چې دلته کې تاسو کلیک کوئ په یس باندې چې کله تاسو په یس باندې کلیک کوئ څنګه فرند تاسو یس کنه دلته کې تاسو ګوره فرند دلته کې ټاسک بار کې چې موږ ته په سټیکی کیز آپشن چې دا دلته کې شو شي دلته چې موږ ګوره فرند هغه ټوټل سټور کیز چې دلته شو کیږي یو غټه بٹن دا او درې چې د سره وړي بٹن دي زه چې کله په شیټ باندې کلیک کوم تاسو دلته کې ګوره زه شیټ باندې کلیک کوم دا ګوره فرند دا شیټ بٹن چې دا کلیک شو چې بیا به دوه پیری کلیک کوم دا ګوره فرند بیا چې خپل سایل رااله د بلیک چې فرند دا مطلب دی چې دا کی لاګ شو او اوس د سره کوم فنکشن دی هغه چې دی هغه بد دي سره کار کوي او چې کله موږ دې باندې ډبل کلیک وکړو دا ان لاګ شو ټیک شو فرند ام اس ورډ چې موږ کولو او ګورو چې دا موږ سره څنګه کار کوي د سټیکی کیز دا فرند ام اس ورډ ما کولو کو په دې کې دا ما سره دوه پیراګراف او دا پیراګراف چې موږ زو ټوټل آل سلیکټ کول غواړم د کنټرول ای سره تاسو څنګه کوم سمپلی زه په کیبورډ کې په کنټرول باندې یو پیر کلیک کوم دا ور فرند دا بٹن چې هم لا شو اوس بس سمپلی چې په یو لاس باندې ای باندې کلیک کوم دا ور فرند ټوټل پیراګراف سلیکټ شو اوس دا پیراګراف چې موږ کافي کوم نه دا به څنګه کافي کوم سمپلی چې په کیبورډ کې لاول کنټرول باندې کلیک کوم او بیا چې سمپلی سی باندې کلیک کوم دا ور فرند دا پیراګراف چې موږ سره ټایپ شو اوس دا پیراګراف چې موږ پاست کوم دا څنګه پاست کوم سمپلی چې موږ کلیک کوم هغه شانتي په کنټرول باندې او بیا چې کلیک کوم په وی باندې دا ور فرند هغه پیراګراف ما سره لکه پاست شو بل فرند د دې یو پریشانی هم دا هغه پریشانی چې کم کسان ډیر زیات گیم کوي نغې په گیم کې هم شیفټ بٹن زیاتره استعمال کوي او هغه شیفټ بٹن د باولو سره چې د سټیکی کې اکټیو شي زه ته پریشانه نه موږ ځان څنګه بچو او چې تاسو سټیکی کی چې ان کړی نو دا موږ څنګه اپ کو د دې اپ کولو طریقه دا فرند چې کله تاسو دوا سټیکی کی چې یو ځای کلیک کې نو دې سره دا ډیسیبل شي لکه زه کلیک کوم کنټرول او شیفټ دا ور فرند دا چې ډیسیبل شو دا اوس دوباره بیا چې کوم د شیفټ استعمالولو سره چې کله یو کس گیم کوي او هغه په گیم کې د شیفټ استعمال چات تر کوي دا شیفټ استعمالولو سره د بار بار دباولو سره چې د سټیکی کیز بیا اکټیویټ کی د دې د پرمننت ډیسیبل کولم یو طریقه ده او تاسو ته خایم دا د پرمننت ډیسیبل کولو د لپاره طریقه ده چې تاسو به سمپلی دلته راشئ وینډو ته تر راشئ دلته کلیک کې ایز اپ ایکسس سنټر باندې چې کله تاسو turn on sticky keys دلته کې بلانه کلیک په set up sticky keys باندې او دلته کې دا ډیفرنٹ نو بیا option turn on sticky keys when shift is a best 5 time دینه وجنده دا چې ختم کې بس سمپلی دا به اوکے کې بس پرند دا وجنده شیفټ سره بیا نو کولاوي
امید لرم فرند چې دا ویډیو تاسو خوښوي کړئ دا ویډیو تاسو خوښوي پلیز دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو د خپل سره ضرور شیر کړئ چې موږ د ویډیو نه فایده واخلي او ان شاء الله بیا به نوې ویډیو سره ملاویږو په خپل ویل مسپارم الله فهمه